دغه شعر د اوسنۍ اوزاو په اړه کې لیکل شوی دی. زه فکر کوم چې زیاته توضیح نه غواړي، دغه متن په خپله توضیح ده. شعر چې توضیح وغواړي معنا یې دا ده چې تر لیکلو یې نه لیکل کېږي. دور بدل سه دو وقتون تقاضا بدله، ساقی بدل سه درندان و تمنا بدله. ما ده سبا لار و هلا ده پرون پا قدم، ما ده سبا لار و هلا ده پرون پا قدم. لوری بدل سه لار بدل سوا سبا بدله. بیگا ده بل پغیق که وے پرونی محبوبے، بیگا دبل پخے کیوے پرونی محبوبے. بے وفا نیم تشتنہا مکڑا وفا بدلا. ملا تبوے چی قرآن پلوری پیسے چولوی، ملا تبوے چی قرآن پلوری پیسے چولوی. دے خدای دزائی کرا پخیرو لدنیا بدلا. دا آزادی امام راغلی هوادونه لوټي، د امن او سولې ترانه شوله د اختیار بدله. مانکي ښارونه لوټل اوس ستر هوادونه لوټي، مانکي ښارونه لوټل اوس ستر هوادونه لوټي. غلا هماغه ده، اندازه شوله د غلا بدله. غلا هماغه ده، اندازه شوله د غلا بدله. فصول او نوی استعمار کې بل توپیر نشته دی. پټه تالا سوه پر سواغوندې تالا بدله. لکه سړی چې خوب کې ویني نالیدلې نړۍ، لکه سړی چې خوب کې ویني نالیدلې نړۍ. زموږ په دور کې له چیرمه شوه دنیا بدله.